نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل درود شریف ہوا ہے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين زما عزت مندرون مسلمانانو سرنگ چی مانا مخ کے زما محترم رور استاسو دا دی محلی دا دی کلی رور محترم امان اللہ امان سے ابتاسو تا خبر واضح حقلا چی امستاسو پا دی محل دی کندی کے دا تاریق فیس سے با دا آغا دا مرگرو پا محنتا و پا مشقت باندے نہ کسان دا قرآن شریف نفارق کلل تولو آئے الحمدللہ دا دیر الوی دا سعادت او دا برکت خبر دا چنن زمون دا ستاسو دا اجتماع غنڈا دا قرآن شریف پا خوش آلے کے دا ورنونو دا سوچ مقام دے دا چا وادی پا آگی خوش آلی کئی سوک پہ ڈنگ ڈون کئی او سوک پا کی پروگرامو نا کئی او سوک ناتخوانان او علماء را غواڑی دا چا دا زوی سنتی چا کور جوڑ کری دا چا کوئی دنی او پاگی پا مختلف طریقو خلق خوشحالی کئی او پیسے لگئی گواری خوشحالی ایسے نکی گی نن زمانگا استاسو دا غا اجتماع دے مرگرو چی دا کم محنت کلے دے او دا گنڈے جوڑا کلے دا پا قرآن شریف خوشحالی دا خودے دے دا زمانگا استاسو نصیب کی نو پا قرآن شریف چی سڑے دا خوشحالی اظہار کئی او دے وی زمان بچے قرآن ازدہ کذا پہ خوشحالی کون زمان بچے قرآن شریف ختم کذا پہ خوشحالی کون پیسے لگوم خیرات کون مرگری را گنڈوم نو دا خودے پا کتاب او دا خودے پا خبرو چسو خوشحالی کئی او پاگی پیسے لگئی رونو دا دا دنیا ہم گٹا دا و دا آخر ہم گٹا دا پا دے اللہ خوشحالی گئی نو چی او صلی اللہ خوشحالی نو خوشحالی او خبگان دا اللہ پہ اختیار کے دے دا انسان بچر تم خود خپن کی چی تزا اللہ خوشحالو ما اللہ بما خوشحالی
او قضا اللہ خپکم نو محلت پر آکی خو بیا بمی خپکی. نو دمونگ محترم رور دا خدا جان محمد خان محترم پا دعوت بانی دمونگ دا رور ساجد خان کاکر اگی تیویلیو نو دی پا منگ ام احسانو کم منگا ام شکر گزاریو چی دا دغا نیکی پا مجلس کے او دا قرآن شریف پا دی خوشحالے کی دی منگ ام شریک لو او دی والدینو جان محمد خان یار دا مرگرو چی دا دغا معشومانو پا دغا ختمونو کم دا خوشحالے اظہارو کم منے اکڑا دوستان راغون کرل اللہ دی دیل دا دنیا و دا آخر برکتو نور کی او دا کا بچی دی خودے دا مستقبل دا مصیبتون و بیمارو تکلیفون نا پا امن و آمان کی وساتی او اللہ دی پی دا مور و پلار او رشتہ داران او دا طول قوم خوشحال و سرخرو کی. رونو مجلس دا قرآن شریف تے نو دا قرآن شریف متعلق یو سو ضروری خبر در تکوں. قرآن شریف دا اللہ کتاب و دا اللہ خبری دی وحی و توی اور رب العالمین دیر لوی دا عزت پا شکل دا دوار و جہان و مبارک سردار محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم باند نازل کرے دی. یو سڑی کوی نند خدا اقل زمان دا اقلیاتو پسی منگ پا مند ترل سریو یو سڑی وی قرآن شریف تا سا ضرورت تے رونو قرآن شریف تریر لوے ضرورت تی او مثال تاسو لدر کو دے انسان دا سترگی دی سترگی دے سترگا کی دن رانا دا او یو بہر رانا دا نور او دا بجلے رانا دا چی دا دو رانا گانی او زیشی نو سڑی تا فیدر اسی کدا یو انسان پا سترگا کی دن رانا نی نظر چی وطا وی او بار نورم لگی سپومیم لگی چراغانم دے دی دا دنیا دا دی خوبصورتو دا نقشون فیدہ نشے غشتے او کدی او سڑی دن نا پسترگو کی راناشتا سترگی جوڑی دی نظر خطیز دے او خبر آبر دے او بار رانا نشتا تیار دا نسپومیشتا او ننورشتا او نبجلشتا او دن نا راناشتا سترگی غلی بہر رانا نشتا بیام دا دنیا دا نقشونا او دا دنیا دا اللہ دا دے نظارونا فیدہ نشے غشتے دی با کل فیدہ اخلی دا دنیا دا نقشونا او را دے خوبصورتونا او دا کائنات را دے خشتہ منظرونونا او دا چی دا مزوی دے او دا مپلار دے دا با کل فیدہ اخلی دا با علا دے فیدہ اخلی چی دن نرانامی و بار نرانامی. ما دا یو حافظ نتا پوسکو ادا پستر گنا بینو ما بی آفیس سیب تخو پا دوال استر گنا بینے یو تا پوستن کم پڑا دے سار ماندے ما تیوے جیبا تا پوستے ہو کم وی سار مان می نشتا خدای قرآن را یاد کردے او اگه تلاوت کم پی دیر خوش آلے شاگردان می خدمت کئی او مور پلار می مقدر کئی دا قرآن دا برکتنا میں نا سار مان خوب دیوی وی یو ارمان مشتا پڑا که دا چی دا سور رنگ بسنگی یو شین بسنگی دارا تا پتن لگی واقعی کلک او پوس خو پلاس معلومی گی رکوٹ پلن غٹ دام پلاس معلومی گی او دا سری اندازم پس آواز معلومی گی پاقوک بمعلوم که خوشین ستا وی سور رنگ ستا وی تور رنگ ستا وی او دا سینری دا او دا نقشه دا بسنگی دا لوی خبره دا نو دن نرانا دا دا نزارو دا پارا دا دن رانا ضرورت تے او که دن نیو دا بار رانا نی الکنو خلق سونا بجلو والا پسی بیا کنزل کئی دا دا خستر گشتا دا بجلو والا پسی ولی کنزل کئی وی دغاری خرو نظرم نلگی بجلی نشتا دوار راناگانی او زیشو سڑی فیدا خلی رونو دا دا جسم دا رنگی دا روح دا پارم دو راناگانی دی یو دا روح دن نخپل رانا دا خپل رانا او یو بحر رانا دا در روح دن نخپل رانا سشه دی ادا چی ده انسان روح جم دیوی ولی ده انسان وجود ده جسم او در روح نمرکب دی نو روح پارچا کشتا چی کم جم دی انسانی روح پا کشتا او چی کم مل شو روح تلان چی روح پا کیوی
نو خلق کوئی پلان کے سیب بالخت ہم ورتا چاہی ایئر کنڈیشن ہم ورتا آزادی پسر و تلا سن مگدی او عزت او قدر ایم کئی ہو کہ روح تیوت نو بیاوت خلق مڑے ہوئے بیاوت نسوک بالخ اگدی او نور تبیا سوک ایئر کنڈیشن کلا ہوئے او نی پکور کے ایغ عزت او قدری بیاو سر سچل کئی سمر زر چی کیری گی خورو تیس پر دا بہر رانا والا ضروری دا کہ دن رانا نی ملے باوتا وے او دا بہر رانا سشے دے اگر دا اللہ سر نسبت وحی و قرآن شریف تے گور کہ وحی و قرآن شریف نی دا سے مثال لکہ دا سلیستر گو کہ دن رانا شتا و بہر رانا نشتا شکر دے دا خدے دیر میں فضل و کرم تولو آئے الحمدللہ چی منگ لخدے دوار رانا گانے نا کردی دی روحم زمونگ جم دے دی منگ پہ اللہ پی جنو منگ پہ دا اللہ رسول پی جنو منگ پہ دا خیرت لویر وست پی جنو منگ پہ دا اللہ کتابون پی جنو او دا بہر رانام خدے زمونگ دا روح دا پار را کردی دا چی غیت وحی وی او قرآن شریف وطا وی دوار چی او زیشی نمونگ برونو فیدہ حاصلکو دا بہر رانا دا روح رانا او دا بہر رانا چے قرآن شریف تے او دا رب العالمین دا طرف نواہی دا منگ تا بفیدہ حاصل شرونو خوص دا قرآن شریف خو دا منگ دا فیدے شیشو او دیر لوی ضرورت تی دا منگ دا روح دا پارا او دا انسان دا پارا او دا دی قرآن شریف یو سو حقو ندی دیل خدای قرآن شریف ندی را لے گلے چی منگ پی قسمو نخرو دیل ندی را لے گلے چی منگ ایخ کولو دیل ندی را لے گلے چی منگ ور لخشتر و مال جولکو دا ٹک تا چی قرآن شریف تا گور دے کم سواب دے کر و مال دے تاو کدے کم سواب دے کدے خکل کپدے کم اجر دے او کی عزت تے والا ور کپدے کم اجر دے او کدے خپز لک بوری دیونی وان دیکھم اجر او ثواب دے خورنو نازل کرے اللہ گورے دے لنا دے یو سو حقون دا قرآن شریف تی ادھر تا بیانو لن بے حق ادا دی چی منگ وربان دی ایمان اولو او شکر دے دا حق منگ طولو پورا کرے دے دا اللہ پا کتاب پا قرآن شریف جا منگ استاس ایمان دے طولو آئے الحمدللہ ایمان سمانا سنگ چی خدے پاک دا طولو پیغمبران و کمالات پا رسول اللہ مبارک ختم کردی دی او دا طولو صفتون و خشتو صفتون و شخصیت اللہ رسول اللہ مبارک پیدا کردی دی او دا پیغمبران و خاتمے پکڑی دی رستو بداغن پس بل پیغمبر نرازی او دم رخ کل صفتون شاعر وی لا یمکن السنا کما کان حقو بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر وی کستا مناسب چی کم صفت تیغنشم ذکر کولے خو صرف دم ربویم تدا اللہ نا پس پٹول مخلوق کے دیر لوی عزت او دیر لوی مقام لرے نو خودے ٹول دا مخلوق کمالات او صفتونا پا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پورا کردی دی اخیری پیغمبر نے دا قرنگی قرآن شریف دا ٹولو کتابونو کمالات خودے پا قرآن شریف ختم کردی دی او پا طولو کتابونو کی چی سمرہ ہدایتو اگر طول خدا قرآن شریف کی خو دیدی او دا مخلوق دا ہدایت طول ذریعی پا کی اللہ خو دیدی او دا مخلوق ہر پہلو پا کی اللہ بن کردی سین فرادی جن بسنگ تیری گی خدی سر بدی جن سنگ تیری گی بچو سر بسنگ جن تیرے گاونڈی سر بسنگ جن تیرے معاشرہ کی بسنگ جن تیرے بیا معاشرہ کی چی جنگ جگڑ راشی پس بختمی گی دا طول نظام دا خدے پا قرآن شریف کی دن نے خو دے دے نو جناب خدے پاک پیغمبری پا نبی علیہ السلام ختم کردے دا او اسمانی کتابوں نے پا قرآن شریف باندے ختم کردے دے زمون ایمان بسی ابدائی چی قرآن شریف دا اللہ کتاب دے او دا اللہ خبری دے نمبر ایک دویم دا اخیری کتاب دے دین پس بل کتاب بن رازی دریم قرآن شریف دا ہدایت دیر اللہ سر چشمہ دا حضور پاک مبارک فرمائی سوک چه ہدایت دا قرآن شریف نا بغیر پا بل کتاب کی لٹائی ویدی با گمراہی گوارے دا خیر او دا نجاز ذریعہ با زمون قرآن شریفی دا اللہ کتاب او من بدا منو
چې امت ته څومره هدایت رسېدلې دی او څومره رڼا د هدایت رسېدلې ده، دا د چا د برکت نه، د قرآن شریف د برکت نه. نو یوه خبره ده چې مونږ به په قرآن شریف ایمان لرو، او شکر دې دا حق مونږ ټولو پوره کړی دی، ټولو وایه الحمدلله. دویم حق د قرآن شریف څه دی اورونو؟ ګورې دام درته ویم، دام د الله فضل دی. ګورې په قرآن شریف د ایمان کنه، داسې نه ده، د خدای فضل. که مونږ په روس کې پیدا وې، څنګه ښکلې شکلونه به مو، ازاد ازادي به وه، لیکن مونږ به خدای هم نه منه، قرآن شریف خو څه کې، خدای به هم نه منه. که چین کې پیدا وې، د دنیا منډې تړلې، هر څه به راته فراهم، لیکن مونږ به خدای نه منه، قرآن به هم نه منه. که مونږ په امریکا کې پیدا وې، انگلینڈ کی پیدا ہوئے، جرمنی کی، جاپان کی پیدا ہوئے، کی دیشی مونگ عیسیٰ علیہ السلام تا خدے ہوئے، مونگ با گوتم بت تا سجدے کولے، اور مونگ با بوتانو تا سرونا لگول، زمونگ دا تندی چے اللہ تا لگی، دا سر چا پیدا کرے؟ جواب راکا اللہ. اور چا تا پا سجدے لگی؟ اللہ تا. دا دا چا فضل دے؟ دا دا اللہ فضل. پا مسلمان وطن کی پیدا کرو، اور دا مسلمان مور و پلار نے پیدا کرو، او مسلمان معاشره کې مسترګي غړولې دي، او جماعت سره خوا کې نږدې کور دی، او کور کې د الله قرآن پروت دی، دا د خدای فضل دی. ګورې رونو، دا په تور شکل او په سپین شکل نه ده، دا د الله فضل او د الله کرم. یو سړی وینځه واغېسته، یې ذهن کې دا خبره کېني، او وینځه نیک او د شپې عبادت کو، پاڅېده، دا لګیا د خپل منځ کوي، دا مولا چی دی مالک دی راویخ شو، او حیران دی وین دی تا چه گورا پخوا وین دو نبخل کو دیر خدمت اما گشتا، طول روز دا ما خدمت رو که دا شپی گورا اللہ تا منز کسا نیکا خدا دا. نو دا وین دا چه کل تحجد خلاص کل، نو دعای کولا لا سی پور تکا، وی یا اللہ ویستا چه ما سرکم امین دا، خدای دا اغی مین پا خاطر خدای ما خو بخا او ما جنت تا بوزا. نو دا مالک و تا وی وی وینز غلط شوی، وی ولی وی تا سووی تا دووی چه اللہ چه ستا ما سرک ممین دا داغی پا خاطر، نو تا تا سپتا لگی چه دا اللہ دا سر مینش تاو کنیش دا، ار چا تا خپل مین معلومی چه دا ما فلان کی سر مینش تا، دا پتا نلگی چه دا غرا سرشتا کنیش تا، نو تا تا سپتا لگی چی دا اللہ را سر مینشتا که نشتا، دا سی وایا چی یا اللہ زمان تا سر کم مین دا، تا تا خپل مین معلوم دا، نو اللہ دا اغیب پا خاطر زمان دا سوال قبول کا. اوین دا ورطوی نه حضرت ٹک میویلی دی، وی تا تا سپتا لگی چی دا اللہ را سر مینشتا، وی کما سر دا اللہ مین نوی، نستاغن دی بکٹ کی او دا پرتاو ما، دا چی پنی مش پیر آپاسولم او زانته ادرو لمو سجده و تلگوم، دار دی دلیل دی چه دا اللہ را سر محبت و منجتا، دا چه دا کنا اللہ لکی واچی کن چه خوک خوک پریدا، اللہ او دسو کا، اللہ منزو کا، اللہ تاسو لکی واچو چه جماعت که دا قرآن شریف مجلس و پروگرام دی جماعت تلال شه، دا زلونو که اچول سوک کئی رب العالمین کئی. قرآن شریف کے اللہ فرمائی یمنون علیکا ان اسلمو، حضور پاک تو باز خلق رالل جیدو گوری منس کوم خوا جیستا دا وجہ نا زکاة پہ مورک دا میں مکرل دا میں مکرل دا سے گڑ وڈ خلقم پکیو. رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی یمنون علیکا ان اسلمو، دی پتا دا مسلمان احسان رالے، قل او آیا و تا اے پیغمبرا لا تمنو علی اسلامکم، پا ما دخپلی مسلمانے پر دون احسانو نوانا روے گورے دا سکوا، بل اللہ یمنو علیکم ان حداکم لیل ایمان، اللہ ویزا میں احسان قبول کے کہ دا دنیا سرو سپین کافر میں پری خودل او دا ایمان رنا مستا پسینا کیوا چولا، ٹولو آئے الحمدللہ، دا دا خود فضل دے. دولت سے شے دے، مال سے شے دے، بچی سے شے دے، کلاشن کو پاو دا غصی سیزو ندی، دا خود ارنا پایتی دے. اصل زندگی دا قبر اللہ سرمخا مخ کے گے، اب دی پا ایمان خشتا کے گے رونو گورے، بچی با دی پا ایمان خشتا کے گے، مال با دیم دا ایمان دا وجہ نا پکار رازی، خدا دی زمان ایمان نصیب کی. نو دا دا خدا فضل دا جی پا قرآن شریف زمان گا ایمان دے، خدا زمان پڑکی دا قرآن سرمینا پیدا کردی دا، بچی ورطا کے ناو
خدای زمون پڑھ کے دا قرآن سر مینا پیدا کرے دا رومال والا خشتہ جوڑو سینے پوری نسو کولاو یے او عربی جے بادا گورے سو پی پی گمنا ترجمے تیم خلق کینی بچے وقف کی مدرسے تیو لے گی علم پہ کئی حالانکہ ظاہری پہ کسا پیدا نشتا ظاہری فیدہ مونگ دی پیسے وہ تو دولت دوائیو اخیرت کی فیدہ دا درونو روم بے حق دا دے چیز قرآن شریف ایمان او دا دا خود فضل زمان دا ٹولوشتا بیا ٹولو آئے الحمدللہ دیم حق سدے اگا دا دے چی من پا قرآن شریف عملو کو عمل دا بنیادی خبر دا خود پا قرآن شریف کی فرمایے اقیم الصلاة منزو کے چی من منزو آتو الزکا زکاة ورکے چی من زکاة ورکے لِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا سوکی بیت اللہ ترتلو طاقت داری حج لدی لارش بہا حجو کو او در رمضان رو جے من شہد منکو مشہر فلیسوم ہو چی در رمضان رو جیو نس دوادی پابندیو کی کم سلے چے دوادی پابندی نے کئی قرآن شریف کے اللہ ہوئی دا خسلے نے دی دوادی پابندی کوئے زنا مکوئے لا تقرب الزنا انہو کان فاحشتا وساء سبیلا بچی مواجنے جمدے لونے با کافروں کا خولے لا تقتلوا اولادکم خشیت املاق نحنو نردقهم ویاکم ان قتلهم کان خطئن کبیرا ما شمان وجنے دوڑے بسوک ورکی وی تالم زی دوڑے درکو مستادی بچولم دوڑے ورکو زمارونو دادا قرآن شریف احکامات تی گاوانڈی سر بخسولک کے دمشر بقدر کے نمور پلار با قدر کے و بالوالدین احسانا خسلوک با کے قتل و قتال بنا کے جگڑی بنا کے کنزل بنا کے دا پا قرآن شریف عمل دیں خدای دی دا منگ عمل پی نصیب کی دریم حق دا قرآن شریف سر تلاوت دی چی منگی تلاوتو شکر دی دا حقم شتا دمر تلاوت پا مخدز مکا دا قرآن شریف چی سمر لستون کی دی پا مخدز مکا دا یو کتاب نشت دیر لوے تلاوت دا قرآن شریف کیے گی اور دیر خلق و تیاد دے قرآن شریف حافظانی دی اگیہ سمر تلاوت کی پینزکالا محکمی اور رسالہ کتا اقوائی متحدہ 2004 کی میں غالباً کتلیوا نشپک کالوش اقوائی متحدہ یو سروے کڑیوا اور یو ریپورٹ شائع کڑیو اگی کی لکلیو چی پا مخدز مکا دا مسلمانانو دا کتاب دا قرآن شریف نن سبا 2 کروڑ حافظان دی میں دا غلط لکلی دی تک تاغیخ پلا سروے کردی دا لیکن اتمانزو تاغی ندی راغلی جی جماعت پا جماعت گردی دی جی سمرا پیزان دی میرے تا غزگی تا و دیرے تا و شورگر تا او نموڑے بابا تا اگوی ندی تلے دا اگوی دا کم زین جمع کردی دی دے دا مدرسو ناغشتی دی لکا مثلا وفاق المدارس سے ودارہ دا اغین معلومات کلے چی ستاسو اگو رہے ستاسو دا مدرسو نگرانی کوئے چی سمرا حافظان دی دارنگی پہ انڈیا کے دارنگی پہ سعودی کے مسلمانان و ملکنوں کے کافر و ملکنوں کے دا اغیوی سروے دا اغی ظاہر تکتلے دی تا زماخ پل اندازہ دا چی انشاءاللہ دا قرآن شریف حافظان دا بدل سو دا شروع کروڑو نمزیاتی مدرسی سمر دی اگی دا سروے کردی اور رابطت العالم اسلامی دا دا مسلمانانو یو دا ٹولی دنیا پسطا باند انٹرنیشنل یو دا مسلمانانو یو کمیٹی دا اگی دا سروے کردی دا اگی وی چی پا مخدز مکا یو کروڑ 500 یا لکا مدرسی دی عام مدرسی پا دی که دا مسلمانانو مدرسی یو کروڑ 2 لکا دی 500 لکا دا عیسائیانو دی اتل اسلاکا دا دا اندوان و مندرو ندی او دا باقی 15 لکا دا مختلف و فرقو دی لکا یہودیان شو فارسیان شو او دا رنگی دا سوک چی دا اور عبادت کی نو دا مسلمانانو 1 کروڑ 500 یا لکا مدرسو کی دا مسلمانانو مدرسی اغی خی 1 کروڑ 2 لکا دا سمرلوی تاندان دا لیکن نما پا دے میں تراز دیں اغی اغا مدرسیش میرے لی دی چی پکٹو کٹو خارونو کی دی زمان پا خیال تو اتمانزو تو رنگزو تا بسوک دیر آگلی جتول جمعاتو نوشماری دا کار جمعات مدرسہ دا سی دکنا او دا مسلمانانو کورونو کی سونا مدرسی دی ستاسو پا دی محلک بدن پا دی کورونو کی دا قرآن شریف درسو نکی گی کبا نکی گی نا ہر کور مدرسہ شو کن دا شمیر نزیاتی دی
رونو دا ولی دمر جماعتون و دون مدرسه او دمر حافظان دا قرآن شریف دا ولی دا اللہ دا مسلمان پڑکی دی قرآن سرمین پیدا کرده. ما یو کتاب کتا مرحوم شاہ فیصل دا دی سعودی بادشاہ تیر شوی دی او بیا چا شید کو دا دول اسو کالو کو عمر که دا قرآن شریف یاد کرده او دا سعودی غند ملک بادشاہ دا عمر بشیر دا سودان چه کم بادشاہ دی نیک سڑے دی دام دا قرآن شریف حفظ دی دا بادشاہنو پزنونو که دا قرآن شریف مینا اللہ چولی دا او سخ کال زمون پا مدرسه که او ماشو محفظ شو دا داسه حیران شو ما تا مخ که نپتا نو دا طالبانو دستار بندیم کولا پاگه دستار بنده دوران که من ما تا چاوی چیره یا سو حافظان دی چی داغی مکو مخ که نویلو میره را خداغی دا رومالون بندو بسو شو چه کلم دستار بندی کولی یا را کوت ماشومو یا را گمان کم دیر غلطیو شو چه ما تا ده عمر تا پوسو که دا پلار نه چیره دسون عمر دی یا دا شپگو کالو یا دا وو نما پانداز هر سار چه بزا مدرسه تر آلم نو پلار سر باو ما تا براغی دا لاس بیرا لخ کل کر او غط پتکی با مرتا پلار والیو ما یا دی پلار سر بزی رازی چه کلم حافظانو تا دستار بندی کولا اغا ما شومی راوست جڑا را لی روچتی که پستیج او پستیجی او درو یا دا شپگو یا دا وو گمان کم که دا وو نبزیات نو رونو دا دا قرآن شریف برکت دی که نده وای اوست شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ شپگ گینٹے کی قرآن شریف بختم ہو شپگ گینٹے کی علماء پہ اعتراض ہو کن وی شپگ گینٹے کی تسیل قرآن شریف ختم ہے شپگ گینٹے کی خو قرآن شریف حضور پاک مبارک نے او صحابی تا پوسو کن وی سیف دا قرآن شریف پسو نا عمر کے خلاص کن دمو علماء لکی چی سلوی خورد کی با قرآن شریف خلاص ہے دے حق دے تلاوت سلویخ تو رضو نا کدی پس کنو حق دے دانک بعض علماء وی نا اوور وزی که بختم ہے زکر او منزلو نای دا قرآن شریف که اوور وزی که دی ختم نکا نو حق دے دانک دا لک سخت قول نی او حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تا منصوب دی او قول چه نا کال که خلاصا وا که کال که دی ختم نکا نو حق دے دانک دا لک اسان دی سو کوئی میاش که خلاصا وا کمیاش که دی ختمو نکنو حق دی دانک کزا کسی پاره دیرشتی یو صحابی ده حضور پاک نتا پوسو کن وی زرزر لستیشم وی خور وزی که بخلاسه وی حضرت ده دینا تیز لستیشم وی خدری و رازو نظر با قرآن نختمه اگر دیر کوششو که ده دری و رازو نظری ولده ختم اجازت ورنک نو پا شاہ اسماعیل شہید سیب خلق اعتراضو کن وی تسنش پک گینٹے کی ختمه حضور پاک خو صرف یو صحابی لے دا دری و روزو اجازت ور کرده دی دا دری و روزو نا دا کم چالم نده ور کرده اگوی دا سے کار دی چیزا با قرآن شریف در تا شورو کم او تاسو و تا گوکی دی کمی ختم که ٹک کنین اس تاسو خبر ٹک تا بیا بدا دعوی نکو دا دہلی پا جامع مسجد کے ور تا علمام کے ناستل و قاریانم حافظان چاہتا چی یاد واغی و تا پا یاد و غوکی خو او چاہتا چی یاد نواغی قرآن شریفو نرا واغشتل دا ما زگر منزو شو او دا الحمد نشورو اقلا او ما خام بانگی نو ویلی چی وانناس دے قرآن شریفو رسو دولو آئی الحمدللہ دا دا قرآن برکت شکنش یو ذل پا یو مجلس کی پلار روانو مولانا عبدالحیس ابراحیمه اللہ یو خبر اکلا وی منسر پا دی مجلس کی دا سے کسشتا چی اگر دا مازیگر او دا ماخام پا میانس کم قرآن شریف ختمو لیش خلقوی سیب دعوی دا دیر مضبوط اکلا دا سوک دی شاہ سیب تے شاہ اکلا نوی پا مازیگر منزیو کا او بیا روانو پا سفر او دا تیوی شاہ سیب دا تلاوت دا شورو کا وی او بل کلی تا دا ما خام منزل لانور سیدلی چه قرآن شریف وان ناس تا ورزو دا کرامت تیر دی بزرگان دا خود پاک باز انسان تا آسانه کی لکه حضرت داود علیہ السلام متعلق قرآن شریف کی رازی و حدیث کی مرازی اللہ و تا دا زبور لستل آسان کریو او دیر کل اواز داود علیہ السلام لاللہ ور کریو رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی چی داود علیہ السلام با تلاوت کاؤ نو مارغانو با مرسر لگیو آوازو نا بے کون او دے غرونو با مرسر آوازو نا کون
یو چغار به ور سره. او داسې ورته حضور پاک فرمایي د زبور وینا الله سانه کړې وه، وی چې سا چاته وی چې په دې اس باندې زین واچوه دا راته برابر کا، او زه پی سوارېږم چې په سفر روان شم. نو چې سړی به زین راواغېست او اس به زین کو، نو ده به بیا زبور خلاص کړی، دا هغه ته الله اسانه کړې وه. او حضور پاک مبارک چې آواز به خشته وی، لکه تعالی خو خدای پاک داسې ښکلی آواز در کړی دی لکه داود علیه السلام دا آواز پشان دی. نورونو د قرآن شریف لوستل دا مستقل حق دی، او د مسلمان پړه کې خدای پاک دا مینه پیدا کړې ده. نو چا ته خدای پاک یادولو مینه پیدا کړې دی یادی، او څوک لګیا دی په قرآن شریف کې دنه تلاوت کوي، څومره تلاوت د قرآن شریف کېږي زه وایه په مخ د ځمکه داسې کتاب شته د قرآن نما سوا چې دونه لوستلې کېږي لکه زموږ قرآن نشته. په جوماتونو کې سار مازیګر، په مدرسو کې د حفظ مدرسو کې دورونه څومره دي، په کورونو کې جینکې څومره دي، په تلاوت کې قسم دي چې د دنیا خشته ښکلې نعت خوانی، او یو نعت یو ځل وی او دوباره وی او بیا په درې باره وی، خلک وی لکه امان الله امان صاحب چې د بل نعت تم یاد دی، که دا یو دې را ټینګ کړی دی. لیکن د قرآن شریف یو سورت تلاوت چې یو سړی کوي او دوباره کوي او درې باره کوي، چته څوک پہ تنگ شوی دی؟ منافق کوي پہ تنگیږي، مسلمان به پہ نه تنگیږي، خوند به ورکوي. د روس بادشاه و خروشیف، دا خروشیف تلی مصر ته، هغه زمانه کې د مصر بادشاه و جمال عبدالناصر، جمال ناصر به ورته خلکو. نو د یو مشهور قاري تاسو به نوم اورېدلی، قاري عبدالباسط، دی په مصر کې پیدا و، جون دی ټول مصر کې تیر کړی دی، او اخر کې بیا کویت ته تللی دی، کویت کې مړ دی. خشته آواز الله ورکړی دی. خپل تاریخ کې لیکي چې کله دا خروشیف راغی نو وی موږ هم بادشاه راوغوښتو، دا معززین راوغواړي چې د بار میلمه راشي. ډوډۍ برابر شو، یو طرف ته د مصر د روس بادشاه و، هغه سره خپل وفد دی، او بل خوا وی موږ یو مسلمانان وی دی کې د جمال ناصر د روس د بادشاه ته وی چې سیب کدې خوښه یو کلام د ته وارو. وی واورا وا وی ما وی چې چې دی خدا بادشان یو بل ته دا سرنا مرنو دا قصې پیسې اوری کن دا میرا ولی گڑایی سوک دا خٹکو ڈانس کئی و سوک دا پنجابیان و سوک دا سندیان دا مشوری خبری دین. وی ما چې دی که بم دا غصه لو با بکی کن وی دی که ما تا جمال ناصر اشارو کچه عبدالباسی تا دا قرآن شریف تلاوت شروع وی دا تیار نوم تلاوت تا می چه خو کافر دی روسیان خو قرآن سکی خدای نمانی وی دا قرآن شریف تلاوت میں شورو کو وی مال دو نخوان را که دوم رخوان او دیر شوق سره میں شورو کو وی ما وی چه خدایا نور کل اغا خلق ستا تلاوت اوری چه ایمان پا دی قرآن وی اونن اغا خلق ستا قرآن اوری دو تا متوجی دی چه دا قرآن خو سکے چه خدای من نمانی دیر پا شوق میں اوک وی جڑا رالا وی پا جڑا که میں آواز بن شو تلاوت بن شو وی چه مخامخ میو قتل وی دروس آقا بادشاہ خروشی فو داغا چه سمر وفد دی طولو جلل وی بیاد جمال ناصر ندا پوسو کو چه دا سشیتا ممتو دی خوزمون پا دیلک دن نا دا سه لار پیدا کرے پا مانیم نپوی گو چه دا سه دی خود دی خوزمون دا زرون بلشان کرل دا سشیده وی چه دا زمون قرآن شریف تی او دا زمون رب چه مون پی ایمان لرو زمون پا خکولی پیغمبر زمون دا هدایت دا پارا نازل کرده. نو قرآن شریف پا کافر ام گره سر که حضور پاک مبارک چه بکل تلاوت کو کافران براتلو در ایدل بوت تاریخی خبر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نمکی کافر و تنگ کو نو بستره راواغشتو دا هجرت پتکل روان شو. حضرت عثمان سے بم ہجرت کرے وہ حبشے تھا دم دا سوچو کو چے ہجرت کو یو کافر پلا رو رغی ملک و ملک دا مکہ سکے ابو بکر وی دا قوم من پریدی نو بزم چے تا ہجرت کو زید ابن دسینہ دا غنمو وی نا ابو بکر ستاغن دے سڑی
سوال نه پیدا کیږي چې تا خلق وشړي، ته خو د کونډو رنډو یتیمانانو خدمت کې او خلکو سره ښېګړې کې، دین ستا خپل زمونږ خپل، راځه څوک به هم درته غږ نه کوي. هغه کافر چې د مکې په ملکانو کې او ملکو مشرو په نورو مشرانو ګرځېد، ابو جهل او امیه او عتبه او شیبه ابو سفیان رضی الله عنه، دا دغه خلکو باندې ابو سفیان هم دغه وخت کافر و، پاغي وګرځېد. وی دا سکار دی ابو بکر هجرت کوم را وست، خسړی دی، ماشومان هم خیال ساتي، مشران هم قدر کوي، زمون میټینګونه او جرګې هم پدرا نی وی، داسې سړی دی ولی زمونږ د وطن نه لاړ شي، یو یو ذهب شي ته زمونږ مکه به د خو خلکو نه خالی شي، ما را وست او ما امن ورک، څوک به مرته غږ نه کوي. د کافرو سرداران ورته څه وایي؟ وایي داسې کار دی، مونږ دته غږ نه کوو، خو د خپل کور نه بار ځان لره کوټې جومات کې جوړ کړی چبوتره، او دې په هغې لګیا دی د خپل کتاب لولي قرآن شریف. نو ده به جاړل ابو بکر صدیق، نو وایي چې زمونږ ښځې او بچي په لاره تیریږي ورته ودرېږي، نو مونږ یریږو چې هسې نه زمونږ ښځې بچي چېرته ګمراهان نه شي، مسلمانان نه شي، مسلمانۍ ته خو بیا ګمراهي د ده په دین نه شي. دی پوی که چی دا خپل منز و دا تلاوت دی کور که دن نکی منگ ور تغگ نکو، اغلا لغا کافر چاچی امن ور کلیو، وی ابو بکر دا سکار دی، یو شرط با زمان منی چی دا تلاوت و دا منز با دی کور که، دا خلق یریگی چی دا منگ بچی او خده دا دا قرآن او ری، نو منگ یریگو چی دا مسلمانان نش، وی تک شو دا شرط منظور دی دا چی تا وی امن دی را کلی دی. سموده پا کور که دن نمونس که از پریگی ده خیر ضرورت نشتی، سموده پا کور که دن نمونس که خوانده ورنه که بیاره و ده کسی مخی تا چه کم اجره و کم زی و پاگه که بیاره خپل تلاوت شروع که. نمکی کافران و خزلونا او بچی براتل او ابو بکر تبود ریدل، او حضرت ابو بکر چه با قرآن تلاوت که نو جلل به بخاری شریف که حدیث اغي ورا له لاغه چې کم کافر امن ور کړو زید ابن دسه، هغه ته وی سړی د حد نه تجاوز وکړو کر، یا خو په کچ دن خپل منس کوي او خپل قران لولي، او کدا سینه کوي نو باری مونږ نه پریدو، ځکه مونږ یریګو ادا سه په خوند او په شوق تلاوت کوي، یریګو چې مونږ خزي بچي مسلمانان نشي. اور هغه ابو بکر ته وی شرط خلاف ورزي دې کړی، یا ما خپل امان واپس کړه قوم پیشا او ته پیشا، او یا با کور دن نه تلاوت که بار بنه که. حضرت ابو بکر ورته سوی وی قسم پا خوده زما پا دل که اللہ قرآن جوله ده، اولا می دا غواری چه بهر روزم او زید خلق و تاورم چه ووره دا قرآن بده کسی ده، او که تخپل امان واپس غواری نو ما تا تخپل امان واپس که، مال دا اللہ و دا رسول امان کافی ده. لویا حلقه دا کافرو دا حضرت ابو بکر دا قرآن دا وجه نمسلمان شوید. قرآن شریف که دیر خوان دیرونو خو که منگ پا توجه و تا غوکی خواه جنت تا دی خوده منگ تاسو طول بود دیک، جنتیان چه کل جنت تا داخل شی اللہ با تا قسم قسم نعمتو نور کی، دا هر جنتی پا کور که با سلور ولی بای سلور، یو دا شاتو او یو د سوچاو پایو آلو، او یو د خوگو اعلا مزیدار و یخوبو، او یو د شرابو. او د جنت شراب دا با نه نشه پیدا کئی نه با سردرده پیدا کئی، ابدا سه مشروبی لکه د لذت پار خلق که دا انگورو دا بس کی جوس کی. او خدای کم از کم دا یو جنتی با دوو یا خزی، خدای با طاقت ور کری جنتی لا، او بیبیان بے سونا خشتائی. حدیث پاک کی راضی رسول اللہ مبارک فرمائی بے خوبصورت انتہا بھائی دا سے خشتا بھائی چرا دی پنلی کے دن نکم مغز دا بار نبخ کاری، او چوبس کی نابے پدے گرگڑو کی بار نخ کاری، شفاف بھائی لکا بازی دا تسبو دانے مزیداری وی نو تسبو آگا تار پکی دا بار نمخ کاری، خوراک بسنگئی دی با پکٹ کے ملاستی، او چه کمشی تیزلو شی اگا خوراک بولا دی خلی لرا کوشی، انزل پکی نشتا چه دا خیرن دی یا سپری پی شوی دی انزل گواری دی ضرورت پکی نشتا، سخاوال پکی نشتا،
چې دا غنیسخه میوه ده چې کومه میوه رو شو کوي فورا به د هغې په دې بله میوه زرغونه شي. جامې به سینګی د انارو د بوټو په شان بوټی بهی څه به د انارو وي دننه او پکې دانې وي او څه به د جامو بوټی د جامو شکل به د انار وي چې دې هغه انار رامات کی او ماتی کی جوړه به ته د ریخه مروزي وا بیچی جنت کې لوږه نشته تنده نشته بیا د اوبه خلک ولې څکي دا ډوډۍ ولې خوري دا به د خوند دپاره لکه باید سړی موړي او بیا هم خوراک خوري او تنده نی او څوک شربت ورکي تږي نه او د خوند دپاره څکي او جامې به هم خیرنیږي نه لکه اوس هم بعضې خلکو جامې خیرنه نی خو هسې د خوند دپاره جامې اچوي د ښځو ته نه ګوري چې ودونه یې څو جوړې جامې جوړې چې د پردي کلي کې وادي شپه ګو جوړې دي جوړې نو خیرنیږي نه وایي دا یومې د اومې ده او دا یومې د میلمنو ده او دا یومې د خپېرتې ده او دا بله د خپې تنګې ده ټول مال ښځو غوړه خفه کېږم د سړي خپل وادي یو جوړه ځان نه جوړه کړي او د ښځې به چېرته پردي قام کې وادي هم بله پنځلس جوړې جوړې ما تپوس وکړم دا ولې زما یو ماشومه لور ده څو جوړې مې بچی را دومره جوړې سکې یو کافي ده که نه ما ته وي بابا دا یو چې واغوندم نو ایسار له بیا دا نه غوندم خلک ګوي چې دا خو یې پرونه چولې ده تلا یو لېش دی په دې پوهېږي د ښځو دا یو عادت دی او بیا چې ډوډۍ ورته کېږي نو هغه قیمتي جوړه بهی او روجې په لمن کې یا په لوپټه کې واچوي پیوچر بهی زما رونو نو دا مې دې پورې وي چې جامې خیرنی کې نه خلک یې اچوي ولې اچوي دې د پاره چې چې ودرېږه خلک مې دا دویمه جوړه وویني دا درېمه مې وویني لکه دا د ښځو عادت دی نو جنت کې به هم جامې خیرنیږي نه د خوند دپاره به یې خلک اچي. حضور پاک نه صحابه یو ځل تپوس وکړو وایي د دنیا په دې ولو کې خو دننه خټه مې او کاڼیم پکې د جنت په ولو کې خټه کاڼی شته وایي یو خټه به مشک او زعفراني او کاڼی به زمرد هیرې لال جواهرات دي دا به د جنت پوالو کې دن نه وي دوله پکشتا وي او دولم پکشتا خو هغه دوله هغه خوره به زعفراني نور پکې نشته ورڼا به جنت کې نور نشته او شپه پکې نشته همیشه به روځي غم پکې نشته تکلیف نشته یو بل سره بغض حسد نشته ټول به داسې لکه د انسان یو وړه او چې څه پکې غواړي ملاویږي ولهم فیها ما تشتهی انفسهم ولکم فیها ما تدعون څه غواړي وړه کې د څه تیریږي هغه به ملاویږي. نو زمونږ طالبان خصوصا د افغانستان بعضې ملکو علاقو او زمونږ د پاکستان د بعضې قبایلي علاقو طالبان هغې د نسوارو بلد دي وی جنت کې به نسوار ملاویږي که نه برغی پکې شته د نسوارو د ټکولو په یا هغه ټکېدو والا څټکي والا مشین یو ځل اخبار لیکلی په چار سده کې دروازې پنځلس منه نسوار خرڅېږي ما د چا هغه اخبار د طنز نه وخو وایي تاسو کلي کې خو پنځلس منه خرڅېږي مې بنوالو نه هم تپوس وکړه هغې پکې لاچي او بادام اچوي لاچي او بادام یې په سوټو وشرمو نسوار خو سوټه ده ما نه طالبان تپوس کوي زه ورته اکثر وایم خفه کېږي مه تاسو کې هم بازي بئ نسوار ښه شی نه دی نو طالبان وی دم د سره نشته د نسوارو کې راته وخی چې مونږ په خدای د نسوارو نه واړی مې ما سره داسې دم ده چې هغه دم د استعمال کس بیا به نسوار نه کې بیا څه شی دی مې د چرګې سوټي ته ګوره کنه دغه شی دی خولی نه چوتو کې دغه شی ته جوړ شو دغه سوټه سړی په خوله کې پرتی خدای هم د نسوارو نه واړوه که څوک کې کوي په دې ژبه مونږ څوک یادو جواب نه الله درود شریف د چا پې وایو رسول الله مبارک او دا قرآن تلاوت پہ کیوں کنا کو نو دیکھے گند چے دے غر دلیل لے اسراف کے پیسے دی لگی غاخونا حضور پاک کوئی مسواک مگا چے غاخ دے صفائی خلے دے صفائی نو تے پنسوارو گند کے او بیا بویم دا خلے نزی اس شکر دے مخ کے رواج دیرو اس سے گزارے کردے دا سوشل سیزون آرال کنا لے دے سر دا غشو غټ غټ ډبی به جمعات مخې ته به الاول ډبې راوېسته نو پېز سپلای کې به ومنډه د جمعات به ما دې یو سړی دا نسوار څنګه دي مې دا خو ستا ردي دلیل نه پته ولګېد ستا نه پته ولې چې ښه شی نه دي وې څنګه مې دا یې سپلای کې ولې ومنډل خو جمعات ته د وړو نو که نه نو ښه شی نه شو که نه زما رونو
نو طالبانو ای نسوار با پکی کنه ذکر اللہ که چه ستیری گی جنت که ملاویگی نه اخ جنت که با گندگی نی نه قنشتا نه چستر گو چخشتا نه لارشتا او نه پکی دا گنده سیزو نشتا خواه لکی با دادی سوال نرازی ستاله که بعضی سیزو نه با تیری گی نه لکه دیو سری پلار پا دوزخ که دی کافر دی داده لکی با دا نرازی که دل سپارشو کی حضرت ابراهیم علیہ السلام پلار دی آزر دی با پرشتی جهنم تروان کی ابراهیم علیہ السلام با اللہ تا سوالو که اللہ تا خو ما تویلو چیز با دینا رسوا کوم او دا خو دا ما غط رسوایی دا چیز ما پلار دوزخ تا غرزیگی ایو خزین من خزی ابی وی اللہ با دتوی سر پورتا کا سر با پورتا کی وی او سرخ کتا کا نا آغا پلار با خود پاک داده دا یو سخا حیوان پا شکل بدل کی او پا گندگی کی لڑلی بای دیبت نفرتو که ابراهیم علیه السلام ورستو بشی فرشته به دخپونو نیسی و پا دوزخ که به اغرده دون نفرت با اللہ ده ابراهیم علیه السلام ده آزر نه ده پلار نه پیدا که جدی بیا سوال نکه جی خدای جنت ته بوده نو بعضی سیزو نه با ده انسان پلکه نتیریگی لکه ده بچی پیدایش ده مازوی دیوش ده با ده چا پلکه نرازی پرده خدی تا قتل پردی خدی تا نظر کول دا با جنت که نرازی نرونو جنت که با خدای دی مسلمانانو لا او نیکانو لا بالخصوص دا داس نعمتو نور کی ما نا عینن رأت ولا اوزنن سمعت ولا خطرانا قلب بشرن نغوه گوری دلی نپستر گولی دلی کیگی او نا چادلکی تیریگی خدای دی زمونگو استاسو نصیب کی دا جنتیان با خدای پاک یوزه کی راغون کی اللہ با دی تپوسو کی جنتیانو سنگا یا خوشالا یا کنا او اللہ خوشحال ہے سر لکی ارمان ارزوشتا نا اللہ خوچی سغوارو ملاوی گی او گورے دا جنت جن دا دین اندازو لگوی چی جنتی با ہر وقت اللہ ملمائی نو دا کور دوڑے بل چانتی و دا ملمسیہ بل چانتی نو ظلم من غفور الرحیم او ملمسیہ بیادا چا دا اللہ نو چی امیشہ ملمے او دا اللہ ملمے نو خوراک بسنگی دو نمبر مسالی جنت کی نشتا خوا او نو پکی دا پایو گڑونو اوبو والا پیشتا صفا سیزونو بی ایک نمبر دا اللہ میلمہ بی جنتیانو پڑم سارمان شتا نا اللہ خوچ ستیری گی ملاوی گی وی نیو خوشحالی پاتا دی با سوچ کی چه بسی نو رب العالمین باورتوی چه خدی خوگو رے نو دی با سوک دا نور پا ممبری او سوک دا زمرو دو دا قسم قسم لوا جواهراتو پا کرسو بناستی نو دی با الگوری نو اللہ با اوینی اللہ با تقبل دیدارو کی وجوه یوم ایزن ناظرتن الى ربها ناظرتن الى ربها ناظر خوشحال بی اللہ تبکتن کی وی یو روایت کی زر کال دی بلکی او یا زر چی او یا زر کال پا جنت کی چا خوشحالی تیر کری دا اللہ پا دیدار کی بدون خوندی که دا اللہ دا یو سیکنڈ دا دیدار دا وجن و تی خوشحالی ایرش اللہ دی زمونگ نصیب بیا بے اللہ راجم کسیم دا پس بیا بوی جنتیانو پڑم سارمان شتا کنا نا اللہ بس غستا دیدار پاتے ہو امرات شکر دے ملاوی گی نا گوری یو خوشحالی بلشتا اللہ غبسی وی خاق وکی دے نو اللہ بو تا پخپل شان لائق دا قرآن شریف تلاوت شروع کی اگه که با دون اخوان دی که را دین مخ که سون خوشحالی پا جنت که تیره کلی ده یه را بشی ته دون اخوان بای او چه کور ترازی ده اللہ ده آواز اگه گون بی پا دی گونو که پرو ته او دا بی تمنی چه خدایا دی خدا خوان با بیا کلمه لاویگی نرونو قرآن شریف خودمون ده حضور پاک پا امت تا پارا نازل ده دا آدم علیه السلام و دا موسی علیه السلام و دا عیسی علیه السلام دا امت تا پارا خونه ده او نور کتابونو لیکن تلاوت با اللہ پاک ٹولو کئی گوره ام بی آدم علیہ السلام ام موسیٰ علیہ السلام ام عیسیٰ علیہ السلام ام داغی امتیان باوری نو که قرآن شریف کی خوان نو نو دیو نعمت پا حیثیت با اللہ پا خپل ذات پاک لائی قشان سر پا جنتیانو ولی تلاوت دو تلاوت دا قرآن شریف حق دیرونو خام خاکوه بعضی مرگری باوی وی ما لہو قرآن شریف نرازی پا نازیرہ نو سور اخلاص خستا سور طولو یاد دکنا پی جنے سور اخلاص قل ہو چتا سو دوائے مانزه کیلو لے دالو لے
درې ځله چې چاو لوستلا رب العالمین د قران شریف د پوره ختم ثواب ورکړي. لس کړه ته چې چاو لوستو الله ولا جنت کې محل جوړي لولای به کنه ان شاء الله. دا خامخا چې کوم ځای قران شریف لوستل کیږي هغه ځای کې برکت وي، په هغه خلکو د الله مخصوص رحمتونه نازلېږي. د حضور پاک یو صحابي دی حضرت اسید ابن حضیر رضی الله عنه، کور کې دنه د قران شریف تلاوت کو، نو یو غټه کوټه او په خوا به په کوټو کې خلق خپل مسجدل ساری ویم پکې تړل، اسو اسې په کوټه کې تړل، چې دا به تلاوت کو اس بټو پونه و، چې تلاوت به بندو داس ټکونه بغلې کېدل. سار وخت راغی وی چې تلاوت مې بس کا، بار وروت اند دروازې مخې ته چراغان دی، دا بلفونه چې تاسو لګولې دي داسې چراغان دی او پړقا پړقي د اوریا درخته شوی سارے حضور پاک تعالی وی او سیدا وی ولید تلاوت بندو وی سیبغه اسب ټوپونه جوړ کړل او یاره دم چې اسنه پړیوش لید ما پز ویخ پې کې نه رخ پوتا میز وی ودو وی سیب تلاوت می بند کړ وی چې بار وروتم د دروازې مخې ته اوریا درخته شوی دا او خشتخ کول چراغان دی او نورانیت ته داس شو وی دا فرشته وی چې ستاده قران شریف اورېدو لراغلې نورانی شکل کې تولیده وی زما د قسمی کته تلاوت نو بن کړي دا بم د قسم موجوده وي او د دنیا د مخلوق بلیدلې نو اوسم فرشتي وی د قران شریف د تلاوت د پاره خود هغه صحابه او د کرامت خاوند او غیب لیدلې او زمون هغه طاقت نشته نو مونږ یې نین تلک السکینه تنزلت بالقران حدیث پاک کې راځي نو قران شریف تلاوت د یو حق شو بل سو کې حافظان جوړ شي لکه ستاسو په دې نه هو کسانو کې یو کس حافظم دی بل حق د قران شریف سره دی یو حق بل مشترونو هغه دا چې په معنی سړی ځان پیږي علم یې زده کی ولی ځکه دا خدای پاک را لېږلی عمل نه دی عمل باله کې چې ته پې ځان پوه کې یو کتاب په انګریزي کې دی کتاب ته تر څو انګریزي نه درځي او یاد چا نه دی کتاب د انګریزي ٹرانسلیٹ کری نہیں یعنی ترجمہ دی نہیں ویلے نو تا پاگے عمل کولے شینا الا با عمل کیچ یا پی پخ پل ازان پے کے یا انگریزی خوان تا ہوئے چی دیکھ کس دی ماں پے پے کا دارنگی قرآن شریف تے عربی جب کے دے یا خوخ پل عربی زدک ازان پے پے کا آکدا سی نی نو آگا چانا چا چالا ورزی آگا تا ملاسب ماں پوئے کا چی پدے کہ اللہ سخ اختلی دے عمل لعلم ضروری دے دا شکر دے ٹول شتا گوری خواہ ایمانم زمون شتا ٹول وای الحمدللہ تلاوتیم کی گی حافظانم شتا ٹول وای الحمدللہ او دا گرنگی عملم شورو دے الحمدللہ یا لگ یا دیر یا اجتماعی انفرادی او بل علم شتا دا قرآن شریف بلا دنیا مدرسی دی یا پینزم شپگم حقی بل دی ادا چی دا قرآن نظام زمون پوتن کی نشت اللہ وی الزانیت والزانی فجدو کل واحدت منهما مئت جلدت زناکار سڑے او زناکار خد سل دوری ہوا ہے پدے عمل شتا نشتا بل دے وی السارق والسارق تفقع ایدیہما غلچ غلو کی اغلا لاستے پرے کشتا پدے عمل نشتا دا سے نو نشتا دے نو خود پاک دی زمان پہتن کہ دا قرآن شریف دا خیری حق کہ دا قرآن شریف نظام دے دا دے اللہ نافذ کی زما دې په خدای قسمی رښتیا درته وایم چې دا زمونږ ولې ډغری خورو قرآن نظام نشته کله قرآن نظام راغی خوشاله جون بی بیا به څوکیدار ته جت نه بیا به دا گاونډی نه ضرر نه محسوسی بیا به دا نه وی پلار چې دا زوی ولې زما قدر نه کوي زوی به دا نه وی چې دا پلار ولې ما سره ظلم کوي گاونډی به دا نه وی چې دې گاونډی رانه ولې پوله والا او دا ولې دې یو گاونډی ما سره زیاتی وکړو ظلم یې وکړو دا بنی بیا گوره حضرت علی رضی اللہ عنہ زمانہ دا یو یہودی تیز غرہ پٹا کڑے وا علی سے امیر المومنین دے گوره پکار خدا وا چھے پولیس سے لے گلے وے چھے وشرا یہودی او سوڑا باوا ہے او جیل کے وا چھے از غرہ تے پزور والے دے وسم کرے دے لیکن سچلے وکا یو قاضی و شرع حق سرے دعوی اکلا فلان کی یہودی سر از غر آزمان او شرح سکی قاضی اغم دانوی چی سیمن جاری کی یہودی پسی چی دے گرفتار کے پزورت از غر آوالے دے کامیر المومنین خود دروغ نوی
هغه یو سیمن هغه پسې جاری کړ یهودی پسې، بلې علي صاحب پسې جاری کړ پلان کې، دواړه عدالت ته راشي. دې ته انصاف دواړه راغلل، یو خوا یهودی ولاړ دی بل خوا امیر المؤمنین حضرت علی رضی اللہ عنہ ولاړ. وای چې علی صاحب ته وایي شریح قاضی وی ستا څه دعوه ده؟ وی ده سره ازغره او دا زما ده. یهودی ته وایي دا ازغره، هغه وی دا زما ده. وی گواه راوړه، دا قیده ده چې مدعی به گوان پیش کوي، او که مدعی سره گوان نی نو چې چا باندې دعوه شوې ده مدعی غله به قسم ورکه. علی صاحب ته وایي گوان راکا. وی ښه، وی دا ما سره دا یو زوی دی حضرت حسن دی مې گواه دی، او دا یو مې غلام دی دا مې گواه دی. وی غلام خو تا ذات کړی دی نو دا گوی بدل قبول کړم، خو د زوی گوی خو د پلار دپاره نه قبلیږي. اوس ورونو تاسو نه تپوس کوم، حضرت حسن غوندې شخصیت چې گواه وي دې کې شک شته؟ د حسن هغه خوله ده چې رسول الله مبارک به ښکلوله، قسم په خدای رسول الله مبارک کولول. یو ځل حضور پاک په اوږه کړی دی، په دې اوږو یې ناست دی حضرت حسن. یو سړی راغی وی هلکه وی څه پوهې یې؟ وی په عجیبه سورلی سورلیکې په حضور پاک سوری. حضور پاک څه وایي؟ وی سور وی ټیک ده چې مرکب سورلی مزیدار ده، خو شاه سوار هم ډېر مزیدار. او حضور پاک بوله شونډې ښکلولې، نو چې کومې شونډې حضور پاک مبارک ښکل کړې دي هغې نه به دروغ روځي، لیکن قانون د شریعت داسې نه دی. ورته پته وه چې حسن دروغ نه وایي، رښتونی دی. قانون دا دی چې د زوی گوی د پلار دپاره نه قبلیږي. وی بس داسې کار دی چې بل گواه شته وی نه بل خو نشته. وی ښه نو حسن رښتیا وایي، تم رښتیا وایي امیر المؤمنین د حضور پاک زومې مرګری خلیفه، خو بهر کې قانون د شریعت داری د قرآن او د سنت چې د ده گوی نه قبلیږي دا مې رد کړه. زغره یهودی ته پاتې شو، یهودی چې و قتل دی مقام ته، قاضی ته وایي وی صاحب زه معافي غواړم. وی داسې قانون چې امیر المؤمنین زه په یو ځای ودرولی شو عدالت کې، او انصاف فیصله وشوه، ځکه هغه سره گواه مضبوط گواه دی خو شریعت کې برابر نه دی، ولې دې رد کړه؟ وی دا ازغره د ده ده، اند ازغره ولا ورکا، ازغره ولا ورکلا. او باس ما ته کلمه شهادت وخایه دا دین قبلوم. یهودی په هغه عدالت کې مسلمان شو. حضرت علی صاحب هغه ازغره واغشته، وی دا ستا اسلام په خوشحالۍ کې ستا زیر شو، خوشحالي دې شو. قرآن او حدیث کې د پیغمبر او د الله په نظام کې چې خدای کم نظام بنده له خوښ کړی او د خدای رسول، نو دې کې دلیل تاجت چې دې کې به زمون خیر دا یو حق پاتې دی. خدای دې یوازې پاکستان نه په ټوله دنیا د قرآن او د حدیث جنډه اوچته کړي. نورونو د قرآن شریف د مجلس متعلق دی، او څو خبرې مې درته عرض کړې، او د قرآن شریف د حقونو ذکر مې درته وکړ. تاسو ټول خوش قسمت یې چې ستاسو محله کې نه کسان دا دي ګور یو حافظ او باقی د ناظرې دی قرآن شریف زده کړ، او حافظ صاحب او د هغه ملګري هغې محنت وکړ، او خپل بچی راولی رونو قرآن شریف پہ زدہ کیا ایک بارے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پلا را تیرے دو پا امام راضی پا تفسیر کبیر کے بسم اللہ فضائلو کی لکھے لی دی پا یولا را تیرے دی، او قبر کے انسان تا عذاب ملاوے دا، واپس را توم اگے قبر کے انسان تا خوشحالی ملاوے گی جنت کے دی. اللہ تے رجوع کر اللہ اس کو ملا قبر والا پیغمبر تک قبر کشف کیے گی، اس پا دوزخ کے پروتو، اس چل آدم پا جنت خوشحالو کے پروت دا والے. ویدا سالی چی مر شدی گنانگار و عذاب شروع شود، اور ادن خض پا امید کے حاملہ پاتے شوا، دد دا مرگ نا پسا دد یو بچے پیدا ش، بچے رو رو لویدل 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 او دا تخوازاب ملاوی گنانگار. اس لک سات مخ کے مور اغماشم بو تو استاد سے کہنو کہ دتا تورات یا بل کتاب اغا زمانہ کی جسو شورو، استاد ورتوی قاری سے بوایا دا اللہ پنم شورو کم، منوایو بسم اللہ الرحمن الرحیم، دا اللہ پنم شورو کم، اغا اللہ چڑے بری میرا بانا دے اوڑے دا رحم خاون دے. نو استاد ورتوی وایا ماشم موی دا اللہ پنم شورو کم، اگا اللہ چھ ریر لوے میرا بانا دے وڈیر رحم کون کے دے. اللہ وی مال حیار اللہ چھ دن کم بچے پیدا دے اگا زمانو مخلے وزر دل عذاب ورکم، فرشتو تا میں حکمو کا عذاب تے بن کے جنت تے ہو لے گی. نو جستان کم بچے پاتے رہو دا قرآن شریف تلاوت کئی یا علم کئی بل تیر سی یا حافظ دے، رنو تب قبر کے پروتے داغی بدل اللہ التفیدہ در کئی، دا
دا ثابت خبر دی. خدای دې زمونږ ستاسو د اجتماع قبول کړي. دغه نه ماشومان بچی دا د پروردگار خپلو والدینو ته رشتہ دارانو ته نیک عمل صالحان لوی کړي. او قاری صاحب چې کم محنت کړی دی الله دې ولدا غي ثمرات او برکات ورکړي. خدای پاک په دې محل د خپلو رحمتونو باران وکړي. خدای زمونږ په زړه کې د قرآن مینه واچي. خدای قرآن سره محبت نور هم زیات کړي. چا چې دا پروگرام جوړ کړی دی یا سخیرات اراده دی یا کړی دی خصوصا زمونږ ورور جان محمد رور صاحب او داسې نور مرګري حاجی صاحب دی خدای تعالی د هغې برکتونه اجرونه په دنیا او آخرت کې ورکړي. کم مرګري دومره کثرت تعداد سره دې جمعات ته د اجتماع کې د قرآن شریف د خوشحالۍ لپاره رالل خدای ته مونږ خوشحاله کړي. خدای د رسول الله مبارک د لاس د حوض کوثر وبم نصیب کړي د هغې د جنډې لاندې جنت ته بوتلې کړي. او زمونږ بچي حافظان او عالمان کړي. خدای زمونږ بچي د لوپرونو ساتي. خدای زمونږ په زړه کې او زمونږ د بچو په زړه کې د دوستانو رشتہ دارانو په زړه کې د قرآن مینه سیوا کړي. خدایا زمونږ مشرانو بخښي. څوک چې جمدی دي سپینګیری مشران تی دراز عمرونه نصیب کړي. او زمونږ او زمونږ کشرانو ته د اسلام او د ایمان هدایت نصیب کړي. خدای زمونږ په عمرونو کې برکت واچي، رزق کې برکت واچي، اولاد کې برکت واچي. خدای که څوک مریضان یې کورونو هسپتالونو کې ته ول شفا ورکړي، د دنیا او د آخر خیر هم نصیب کړي. دا جمعات چې د چا ځمکه ده او چا پکې آبادی کړې ده او څوک پکې محنت کوي او څوک یې د بجلی بل ورکړي، خدای ټول لا دې اجرونه او برکتونه په دنیا او آخرت ورکړي. بیا دا سوال کو زمونږ حاضره جمع قبوله کړي او خدای پاکا د قرآن په برکتونو مونږ منور کړي. رب صحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.